بسم الله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زتمندو زمنګ د نن ورځ یې وینا ده د کوپر پټوی د قران کریم او د حضور نبی اکرم صلی الله علیه وسلم د اوصیاء सना پرانا کی کدیو مسلمان نه سوکته پوسو کی د رسول پاک صلی الله علیه وسلم د ټولن لوی عظیم کارنامه سوا نوغه بغیر د ست تر دودنا سد وغه ځا یو کولونه په لاندو الفاظو کې جواب ورکوله شي چې حضور نبی اکرم صلی الله علیه وسلم غیر مسلمه یعنی کا피ران مسلمانان کړي او هغه په اسلام دا کې داخل کړي او د دین نظام په دنیا کې رایج کړي مسلمانان جوړول ینه غیر مسلمان او مسلمانان جوړول سمرا عظیم او ګران کار دی د رسول الله عليه وسلم د مکه لسکا لجوڼ په دیشا هیده چې پلاس کاله کې ایزور صلی الله علیه و سلام او د رفقا او چې کوم غیر مسلمانان مسلمانان کړیو نو د زنانو ماشومان او و بډاګانو نه علاوه د جنگ بدر په میدان کې درې سو او د یار لسکسان مونږ وینو رسول صلی الله علیه و آله مولګرو د یو یو وخت راجبا کړه او د اسلام یو سمندرې تری جوړ کو او د یو اومته واحده تشکیل وکړو خو چې کله خلافت ختم شو په ملکیت کې بدل شو نه دین او سیاست ته یو بل نه جدا شو او دغه شانته درب په اختیار ینه د ملکیت تمندگان او د مذهبي پیشوائيهت جدا جدا نمائندگان مخه ترغ اول يومه په پرکو کې تقسيم کو ټوکړي ټوکړي کو او بیا یو يوم سلمان کافر و ګرځولو او د اسلام نه خارج کو کتا سو خبر شي نه حیران بپات شي چې دا وخت په پا پا پاکستان کې څومره مسلمانان دي د دیو لمو د پیتو په مطابق پدې کې یو هم مسلمان نشتا په پا پاکستان کې چسومره مسلمانان پاتې کیږي نو پدې کې د اهل سنتو د طرف نه کم ته چمنګا سونیان ويو په سیاګانو باندې د کوپر پیتو لګېدلې دا چې دا کافیر دي دی د دیو سره د کوپارو په شان مامله پکاره دا واجب القتل دی د دیو سره رښتې جایز نه دی پتاوی عزیزی شه عبد العزيز صاحب دہلوی صفه نمبر 191 192 د غشنتې نشاګانو د طرفنا په علي سنت بلکې پټو مسلمانانو باندې د کو پر پټو لګیدل دا, دا چې سیوا د پرقه امامیا اسنا عشریہ سوخوم جنتینه ده او مسلمان نه ده خوکه د قتل شي یا خپل مرګ مرشی حدیقه شهدا صه نمبر 65 د غیر مخلدینو یعنی اهلی حدیثو باندې د علی سنت والجماعت د کوپر بیتوا د دیو داوا دادا چې دا د علی سنت مخارج دی دا پشان د نورو گمراهو پرقو دی عربي خارجی پشان پدیو پسې مونږ چې دنه دا نکيږي دی خپل جماعتونو ته پرې خودو شران روان دي دا یو علما او د سختې پدې باندې بهاوالا جامع شواهد پی اخراج الوهابین ان المسجد صفه 8 د مقلدین خلاف د غیر مقلدین او اهلی حدیث په فتوا کوم چې د یو امام تقلید کوي د دې عقیده او عمل د شرک دی د دې پجمات کې پر خودل شاران ټیک نه دی د ته د 19 علماودس خطه او حوالہ د مجموعه پتاوه صفه نمبر 54 55 شریف حنپینو بلکې سلور ونه امامانو ادبا کون کی د امام شافی امام حنبل امام مالک او د غشانته د تصوف د چشتیا قادريا نقشبندیا مجددیا د دې ټوله باندې دی د کوپر په ثلګه ولې دی حوالہ د جامع الشواهد صفه نمبر 2 د دیوبندیا نو خلاف بریلیانو د درې او څول علماو په توچه د ناغه موجود ده هغه کې ذکر ده وهابیاي دیوبندیا په خپل ټوله عبادتونو ک د ټولو اولیاو او امبیاو حد دا چې د حضرت سید الاولین واخرین او خاص کردہ ذاته بار تعالی د توهین او હતک په وجا قتن کافر او مرتد دي د دوی کوفر او ارتدااد سخ نه سخ درجه تر رسیدله ده څوک چې د دوی په کوفر او ارتدااد کې شک کئ نو هغه په خپل کافر دي کی پدې پسې مونږ نکي گی دوی خپل جماعتونه ته پرې خولل نه دی په کار مړ ژوند د وسره او بیمه پورسي ان د په کار د درې وسو علماو مشرقه پټفا المشتهر محمد ابراهيم باغلپوري په مارچ 1953 کې د کراچۍ په هاردېوال اشتہارات چې د وبنديان دي اقليتي پرقه وګرځولې شي اتیش ته ول ماو دیت د سختونه کړی دی مولوی احمد رضا خان کم چې د بریلیو پرقه امام دی هغه وې چې دیوبنديان کا پیران دي او څوک چې د دیو پکو پر کې شر کوي ناغه پخپلا کا پیران دي اسام الحرمین صفا صوت 113 د بریلیانو خلاف د دیوبنديان پیتوا مولوی سید مرتضی صاحب دیوبندی په خپل کتاب کې بریلیان او دوغه د مکتب امام مولوی احمد رضا خان سپ مبارک وای چې دا کا피ره د دجال د مرتدد او خارج از اسلام دی رساله رد تکفیر علل په ها شو تنویر د غشان په مولانا نذیر حسین دہلوی مولوی محمد حسین بٹالوی مولانا ثنا اللہ امرتسری مولانا حسین احمد مدنی مولانا مودودی چوہدری غلام محمد پاورویز سر سید احمد خان علامہ اقبال او قائد اعظم باندې هم دکو پرې بیتوي لګیدل دي د دین دی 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 مخکې با حضرت امام ابو انپا رحمت الله علیه ابو عبد الله امام محمد بن ادریس شافعی حضرت امام احمد بن هنبل ابو عبد الله امام مالك بن انس امام محمد بن اسماعيل بخاري ابو عبد الرحمن امام نسائي شيخ الاسلام محي الدين ابو محمد عبد القادر شيخ محي الدين ابن عربي مولانا جلال الدين رومي امام غزالي امام ابن تيميه امام حافظ بن تیم امام ربانی مجدد الفسانی شاہ ولی اللہ حضرت سید احمد بریلوی شاہ اسماعیل شہید مولانا عبد الله غزنوی وغیرہ لدينا مخکې پډېر لوه استیانوباندې هم د کو پر پټوی لګې دي دي د کم ذکر چې زو مناسب نه غنم پټوی بولی لګې ده د مختلف مقاصد وی یو مقصد سیاسي کله چې یو بادشاه یا یو حاکم د یو لو شخصیت نه خطره احساس کړي او دا خطر یې هم وي چې کزه په د باندې لاس واټ کم نو عوام به ما خلاف پرهپاسي بلوا بشي ناغه دغه خلاف د کوپر بیتوا حاصله کړي او ډېر پاسانتیه سره دغه خند خپل مخه نه لړکړي ځم کله چې پدین کې پرقه پیدا کړی شي نو د هری پرقه دا کوشش وی چې دوی په خلکو کې خپل ځان مضبوط کړي او د دېو بمو په مقابله کې خپل پرقه باندې د کوپر پټوی ولګي او کوشش وکړي چې هغه چې د ناغه تخلقرانه شي او د دېو غرهواله ثابت پاتې شي درېم د افرا د خلاف د کوپر پیتوي د حسد په بنیاټ باندې لګي کله چې دی وګوري چې وینسان د دیونا زیات قابلیت لري زیات علم دی داغه خبره ته خلک را ګرځي اغه ته وغوګ دي نو دوی په دغه سړی باندې د کوپر پیتو ول لګي چاغه په قوم کې بدنام کی ورسره د کوپر د پارا قران کریم یو میاره خو ده دی ارشاد ده چې ومل لم يحكم بمانز الله وعليكم الكافرون څوک چې د منز الله مطابق فیصله نه کوي د منز الله مطابق حکومت نه قائمي نو دا کاپیران دي پر قبانده ته قران کریم شرک ویلي دي ارشاد ده ولا تكون من المشرکین من الذين ضل رقودهم وكانوا شيعان كل حزب بما لدهم برهون تاسو د مشرکان نه مکهګین یندهغه کسان نو لري چې په دین کې پرخه پیدا کی ډلې ډلې شي او هر پرخه دا وګڼي چې زه په حق یم رسول الله صلی الله علیه و سلم ته ارشاد ده چې ان الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعان لست منهم بالشيخ اے پیغمبر شاسو په دین کې پرخه پیدا کی او ډلې ډلې شي نستا دا غوې سره هیڅ تعلق نشته نو مونږ په پرخه کې تقسیم یو په ډلو کې تقسیم یو غیر قرآنی نظام ده هغه ته فکر نشتا او د دې سره یو بلای نسوال پیدا کیږي د پاکستان په پا ان کې د درجه دي چې څا درجه ده د مسلمان وی اوس کده یو امیدوار شیائی نسونیان باندې پنيز باندې کافر دي کسونی د شیعه غانو پنيز کافر دي کپدینو وروډلو کې په هاره وروډل کې نو دبلې وړلې پنيز کافر دي د دې فیصله بسنګ کیږي او د مسلمانۍ بسنګ ثابتيږي دا قوم دا اهلی فکر او نظر نه سوال دی چې صدا مسله داسې نه ده چې په دې باندې پسندې دي ګیستره غوړ وکړې شي او دا ستدابیر اختیار کړې شي چې ملک او د دې اوسېدو نکی قوم د دې انتشار او پسند نه وساتلې شي او په مسلمانانو کې د دشمنۍ تپروقي نفرت او تربغنې په ځای د محبت رورولۍ او اتحاد پر بزا قائم کړې شي او امهات بیا یو امته واحده جوړ کړئ چې موږ په مخوالان دي قومونو کې سیال شو دا ټول اړیزه د اسلامي مملکت سره حل کیږي دا کول کی کار ده چې موږ خلافت اعلان منهج نبوت قائم کو چې پاغه کې قران کریم عین او دستور وي داغه یو مفتی کم ته چمنګا پم موجوده دا ورکه اټرنجر نه لويو اغه د یو سړي مطابق انکوائري کولې شي یا خپل رپورت چې د ناغه بدرج کئ خدا به قاضي ته یعنی د موجوده دا ور چیف جسټس ته ور کئ اغه به مزید تحقیقات کئ دا غو جوابات باوري دا خبره باوري دا د دلایل نرسته به یو فیصله کئ نه چې هر سړي راپاسی او په بل د کوپر پټو ولګي دا هغ چاته نه دی اصل وم علينا الا بلا